ارے السلام علیکم سرنګ شو وسته جوړو وسته ملګری دا یو کاس تای د خیسور ا دغه نزا ویډیو کا تو سی یو کاس استای دا سره ډیر ظلم جیتای شو دی تو سو د کیر ویډیو کا تل یو وی د دې بلای شي علي وزیر تللای و د دې ولت للی وی کلی تا ویډیو رکړی و او د دې پکیر ګډر و دا چاتینا وړی دی کم د کمبر دروازه ارشا سونه وړی دی وې د خپل بابانی ولای دی دا یو سپل درته وې چې د دې سره څه ظلم شو دی شا سراجا ته سراج نه مې ا ته سره سرنګ پلور دی وړای دی پلور دی سرنګ وړای دی دا خپل کلی نه وای نه بز چې کډه بدلې ولې غلای و بیا می سا چې کارډ تللې خپل وطن ته بیا ولې وطن کارډ جوړو چې وطن کارډ یې جوړو چې بیا دا چې لوټ شو بیا بیا به زه بېرته لوټ شم چې هغه نه بیا غواړي ویزه کینسل کړه بیا سه اوس په داسې ووتې بیا دا یو اړخ هم شته په جوړ چې غالي مې په هغه پښتنه نه پښتنه خالي نه کې چا دلشت په بیا وسی دا پتان لګي چې دای مرده که جام دای دی څه کولا و شول سالو دوی مانه تو خپل بابا دای چوڑا دا ا ویډیو سره کرشه پټونی ولا یا تو خپل بابا دای اچھا او نر تو ذکر نه ولر وتل یستای میج پدا وتل چې نو زخه پلومه وړه خالی مې دوا مې تو نه وړي وی شا شاوری بیا کې ګوښ آی وو ها بیا غوند نه وتن کاډی نه شاوری بیا ځه خالی پته وو په من نه بل نکم او زیر نکم وو شا یو دا ګور جون کاو شي را په ویډیو کړی وو ها بیا دا په دا په وډی دی چې می شه کلا غا زیر نکم او یو کلا لاکا چې پوځي کې تا لاکا کلا تا لاکا کلا تا لاکا بیا ولو دا غا پاوجو دا چې زمون مې د مړ دیغه منه ته بابا وته وشو چې دا مې مړ کړای دی او ته مې اترې نر زمون مړ کړی دی بو اسنه نه مې دا کفتان و شا دا و غون کلا استوري و غو غون شي مې استوري کړی دا غون اس کوم هوټل کا شام پلو شي سغه لاتی کړی وی دی شا کړی نه وی مشته خپل کلوز کوم جن صاحب وړي منه پلو ده درو خلوص یا بس ان شاء الله سره راجا منظور وس چک شوای دی شاه انصاف او ان شاء الله دته ملاویږي ټول پښتون ته ملاویږي انصاف او شاه ته خپانه شي فکر ما کا پلور سره د ملاقات سن دي شوی ناوړ ملدلای نه شاه منه لیدلای دی نه دی منه تاسو په دار وته لستای چې تاسو سره ظلم زیتای شه کیر شه ا میل دا وا چې میجو په خال چې وتللی ګونه سند نه دونه نه بوجه وی یو شای نو چې خالی می دا غا ګوښه په خلکو می جو اتلل داس نش دی ګوینا سند یې تنه ولا خالی چې بد کو نو نو چا سامان کو نو دونه نو چینه یو شای د پیزن انزا دونه په واسا کوي شای می دا غا شپ په نیمه شپه واتی نزی ګینا خالی زو اړی کیوټ کیو پته یې نه شته منه ته څه چا دونه نه در کا تروړلې او مجبوری یې شوه سې په کلی شه او ته څه په شه شپرو وتل سې کلی نه اړی کیوټ کیو سادا سواړی کی دا کونځه دل پلیا وي خالی زو وسانه مې و مې و نه ګټینا په ګټ باندې بیا ویل نه رتل استای په ګټ یې نه پښولې ویل نه پرښول استای پوټین خالی شمې په تللی بیا شغه نکړی نه غوسه چې دا دی اپلون کی قبیلا د تا کان مې می شي ګډاول شار ګډاول استه ها بیا ته یې پلور وطن کارډ جوړ کړای و څنامي وطن کارډ چې جوړ کړای و کلی ته تللای و شپږ مشته چټی یې تر کړی و په کلی باندې دای چې د شتګارد و بیا ولې ویل نه واړ و یې غنه باندې بزوبته تللای دی بزوبه شه کول تر کړای دی بیا چې د کلی تر غولای دی بیا د نه وړای دی یا سو ګنا نه وکړ غون خلکو ټول کې وز دتاو یا شه دا
غنا کړه پلور د معنی ګناګور د بیا دا وی پاوج دا وی پاو دا وی او کا به ګناوی بیا د تارو ازود کو ازو دا ان شاء الله ان شاء الله مش د ته دا ودی مش تا ودا وکي الله پاک دې د پلور په خیر سره روزو دی جی سیدو تو غمینه فکرینه ما کا سای شولا بس سای شولا ملګری دا یو د خی سور وړ کای دی مو ته بار بار کالینا کړل غو کل کرنه کالینا رشول څکه نا ویډیو نه وکا د نه د بابا یو وړای دی تاسو کېر شو غالي دلاوی تصویر یې ګوټ جن کای مزوره وسره ویلوړ دی او پرشتیا په دا باندې ډیر تکلیفینه تر شوی دی خپل نه کېر یې د خپل عزت پورا د خپل عزت په ګرون و یې واجه یې خپل کېر پرې شای دی او دې سره صرف چپلې او کپڑے وسره وړې دی پاشر وتلې دی او دا ان تاسو خپل د خبره وکړله بس خو خدای د مال شي د غریبونه